ملکی سیاست پانی نظر ساتی خپل ارد گرد سیاست کو گوری خپل اندرونی تعلیمی ماحول تو گوری بار دی کیو چینج را روان دے او نن دنیا ہم یو چینج گاڑی مسلمان قوم مسلمان امت تاسو پار دی کی گوری په هر اسلامی کنٹریز کی چوه سم چرته الیکشن کیږي نو بالکل یو دسی رزلٹ پر مخ ترازی چ خلکو ته یقین نه جدا څنګه داسې چلو شو ان شاء الله تعالی نن چې شپاله کاله مخ کی عمران خان د کوم جدوجہد آغاز کړو د پاکستان تحریک انصاف او پلیټ فارم نه نو ان شاء الله دا غي سله وس الله تعالی مونږ ته راکړی کیږي او تاسو یې نه دا څومره خلک چیر روان دي نو خلک مونږ ته چې دا خو په ډیرو پاټیانو کې پاتې شو دي او دا خدا سي چلو دا خو هغه چلو دا پروپاګاندا دا جس دا پروپاګاندا دا کله چې مونږ دا تنظیم هم سٹارټ کوو مونږ ته خلکو ویلا چې تاسو خو یوازې سب سب انقلاب راولې سلور پنځه کسانې ونن زما سره شفقت مرګره شو ونن زما سره نور خلک مرګره شو ونن ما ته خلک سوچ شفقت دا خو دا خو دا خو دا خو دا خو یو پروپاګاندا دا خلکو به عمران خان ته ویل وای ته خو یوازې ته څنګه انقلاب راولې نن چې ټول پاکستان عمران خان سره سره نو خلک ورته وای دا خو هغه پلان کې دی واغلی او عمران خان زمون لیډر پدې او موږ ته خپل روحاني قائد ځکه وای چې دا هغه په الله تعالی په ذات باندې یو ډیر مکمل یقین دی چې هغه پاکستانی یو سیاستدان ته نه دی حاصل هغه خلکو ته به جواب کوي وہی تو اللہ کا کمال ہے کہ کب چاہے کسی کے دل میں ہدایت ڈال سکتا ہے یعنی دا سوچ دا خبر کول دا اسپندیار دا نواز شریف دا زرداری دا خلے کار نہ دے دا انسان کول شاید ذات تا خول نہ ہوتے دا سڑک کول شاید خپل جون سشی توقف کڑی و نظریت و سوچ توقف کڑی او عمران خان خپل جون خپل سوچ خپل نظریہ دا پاکستان خلقو دا پاکستان ولس دا پاکستان عوام تا او مونگ دا مونگ پشان دا پاکستان کبا میڈل کلاس کا پیچھا کم پیس ہے وہ طبقہ چیزا کم چھ 64 کال نپدی ملک کی جو قسم لا رکھ کلے کی گی ظلمت کے پا مہنگائی کے پا بربریت کے پا دہشت گردی کی کل پا اڑو کی قطار تو ولاڈ کل پا چینو تو پا قطار کی ولاڈ کل پا تارنے کی رکھ کلے کی گی کل پا اسپتال کی رکھ کلے کی گی کل پا تعلیمی داروں کی داغا بانی فیس جاتی گی جو دا آغی خلقو دا پارا دا دے طبقے دا پارا اگر پاکستان تحریک انصاف بنیاد کھو دیو او نن انشاءاللہ وقت نزدے دے ډیر لږ وخت پاتې دی انشاءالله مونږ په خپله پاکستان کې تبدیلی وینو او انقلاب کوم آغاز چې هغه نن 16 سال مخکې کړی و دا اوس هغه اخرني سټیج ته داخل شوی دی خو په دې وخت کې زه ستاسو ټوټل چې کوم دلته کسان ناست وي په تاسو ته یوه خبره کوم چې په دې وخت کې هم په مونږ باندې یو ډیر زیات ذمہ داری را ځکه چې چېرته هم په ملک کې یا تاسو ټول دنیا انقلابونو باندې نظر واچوئ چې په دنیا کې چېرته هم چینج راغلی دی چرته په دنیا کې تبدیلی راغله کوم دې خپل ملک مثال واخلو زموږ د ملک کله جوړ شو نو په دې کې هم د نوجوانانو یو غټ کردار او په دنیا کې چې چرته تبدیلی راغله انقلاب راغله نو هغه همیشه نوجوان راوستره د یو لیډر په شاجه چرته نوجوان ولاړی حالتي تبدیلی راتلی شي او عمران خان نور په ملک هغه خلک دی دغه سیاسي پارټي دی دغه سیاسي خلک دی خو چینج سره چې نمن د ملک 70% نوجوان عمران خان سره ولاړل دا یو بل لیډر